که موږ پر دوی باندې پرختي هم نازل کړي وای او مړو له دوی سره خبرې کړي وای او د ټول نړۍ شیان مو د دوی تر نظر لاندې راغون کړي وای بیا هم دوی ایمان راوړونکي نو مګر دا چې د خدای هم دا غوښتنه وی چې هغوی د ایمان راوړي خو زیاتره خلک د ناپوهۍ خبرې کوي او موږ خو تل هم داسې شیطان انسانان او شیطان پیریان د هر پیغمبر دښمنان ګرځولي دي چې یو بل ته خوږې خبرې د غولونې او فریب لپاره رسوي که ستا د رب اراده دا وایي چې هغوی د داسې ونه کړي نو هغوی به هیڅکله داسې نه کول نو ته هغوی په خپل حال پرېږده چې په دروغو تړلو کې اخته وي موږ هغوی ته د دې هر څه کولو وخت ځکه ورکوو چې کوم خلک چې په آخرت باندې ایمان نه لري د هغوی زړونه د دې غولونکې ښکلا په لوري مایل وي او هغوی پرې خوښ شي او د هغو ناوړو چارو په کړو لاس پورې کړي چې هغوی کول غواړي آیا زه له الله نه پرته کوم بل فیصله کوونکی ولټوم په داسې حال کې چې هغه تاسو ته پوره مفصل کتاب لیږلی دی او کوم خلکو ته چې مونږ له تا نه مخکې کتاب ورکړی وو هغوی پوهیږي چې دا کتاب ستا د همغه رب له لوري په حق نازل شوی دی نو له دې کبله ته له شک کوونکو څخه مه کېږه ستا د رب وینا د رښتینولۍ او عدالت په اعتبار بشپړه ده هیڅوک د هغه د فرمانونو بدلونکی نه دی او هغه د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی او ای محمد صلی الله علیه وسلم کته د هغو خلکو د اکثریت په خلو کار وکړي چې په ځمکه کې میشته دي نو هغوی به تا د الله له لارې نه واړوي هغوی خو صرف په ګمان روان او د انګیرنو برابرونکي دي په حقیقت کې ستا رب ډېر ښه پوهیږي چې څوک د هغه له لارې اوښتي دي او څوک په سمه لاره برابر دي نو که تاسو د الله په آیاتونو ایمان لرئ نو په کوم څاروي باندې چې د حلالولو په وخت کې د الله نوم اخیستل شوی وي د هغه غوښه وخورئ ښه نو څه دلیل دی چې تاسو هغه څه ونه خورئ چې پر هغه باندې د الله نوم اخیستل شوی وي په داسې حال کې چې د کومو شیانو استعمال چې الله له اضطراري حالاتو نه پرته په نورو ټولو حالاتو کې حرام کړي دي د هغو تفصیل تاسو ته درښودلی دی زیاتره خلک داسې دي چې له علم نه پرته صرف د خپل خواهشاتو په اساس گمراه کوونکې خبرې کوي ستا رب دا له حده تېرېدونکي ډېر ښه پیژني تاسې هم له ښکاره ګناهونو څخه ځان وژغورئ او هم له پټو څخه څوک چې د ګناه کسب کوي هغوی به د خپلې دغې ګټې مجازات ومومي او کوم څاروي چې د الله د نوم په اخیستلو نه وي ذبح کړی شوي د هغه غوښه مه خورئ دا کار فسق دی شیطانان د خپل ملګرو په زړونو کې شکونه او اعتراضونه اچوي تر څو چې هغوی له تاسو سره شخړه وکړي خو که تاسو د هغوی اطاعت ومانه تاسو به په باوري توګه مشرکان یاست آیا هغه څوک چې مخکې مړو بیا موږ ورته ژوند وباښه او هغه رڼا مو ورکړه چې د هغې په وړانګو کې هغه د خلکو په منځ کې د ژوند لاره وهي د هغه چا په څیر کېدی شي چې په ترږمیو کې غورځېدلی وي او په هیڅ شان ورڅخه وتونکی نه وي د کافرانو لپاره په همدې توګه د هغوی کړه وړه ښایسته کړی شوي دي او په همدې ډول موږ په هره سیمه کې د هغې غټ غټ مجرمان بوخت کړي دي چې هلته د خپل مکر او ټګۍ جالو غوړوي اصلا هغوی د خپل ټګۍ په لومه کې په خپله نښتي دي خو له هغوی سره د دې شعور نشته کله چې هغو ته کوم آیت راشي نو هغوی وایي موږ به یې تر هغه پورې ونه منو تر څو چې په خپله موږ ته هغه څه را نه کړی شي چې د الله رسولانو ته ورکړی شوي دي الله ډېر ښه پوهیږي چې چیرته خپله پیغمبري غوره کړي هغه وخت نږدې دی چې د مجرمان د خپلو ټګیو په مجازات کې د الله په وړاندې له رسوایۍ او سخت عذاب سره مخامخ شي نو دا حقیقت دی چې اته چې الله د لارښودنې اراده وکړي د هغې سینه د اسلام لپاره پرانیزي او څوک چې وغواړي ګمراه کړي د هغې سینه تنګوي او داسې ساه بندیږي لکه چې د آسمان په لور پورته کیږي په دې توګه الله له حق څخه د تېښتې او کرکې ناپاکي پر هغو کسانو مسلطوي چې ایمان نه راوړي په داسې حال کې چې دا لاره ستا د رب سمه لاره ده او د هغه نښانې د هغو خلکو لپاره څرګندې کړای شوي دي چې نصیحت مني د هغوی لپاره د هغو له رب سره د سلامتیا کور دی او هغه د هغې سمې کړنچارې له امله د هغوی سرپرست دی چې هغوی غوره کړي ده